بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. ده نازل كورس كنن من دوام فيديو ده من يتوشين خيالي وجهاد نازري دي برا بس دي ضروري دي اه تفصيل برانن من دوام فيديو ده دوام فيديو كي صرف وصرف يو شايدر تخيم او ولكم سلي چه دا ستاك رلل تقریبا 30% د نظر خواندې جوړ شو. مطلب دا چې په اسون سره د نظر را دي د ویډیو نه باندې زر تر زر چې کوم د نظر از دای کې په خپل علوم باندې به نه مخ کې روان شي. رچو ویډیو طرف چې کوم بیس ټاپک ته مو نمبر 1 د مفردات یا حروف تهجی دا بیسک شای دی قرآن مجید چی مونگو کلا توسو قرآن شریف کلوغو یه طولو نا اول نظر مون پدو بانی ورزی کی مطلب تو غروف و تحجی پی جنگلون ضروری دو و یه دی پی جنگلو سرا سرا چی دا علیف تای دا چی ری یه دی پی دکل دی پورا دا بیسک شای چرکم پوری مون دا نیز دا کرای پودا بندی مون بپوشی وی دی بندی مون سرا بپوشی وی نیغی نا بعد کی پنازیرہ کی مون تڑیر جود مشکل دی وجه نا ضروری خبر دادو چه دا ویڈیو دوباره او که تلش او پدا قرآن مجید بیا رو غسترش و اغا پریکٹیکل پدا که بیا او که تلش مخ که ویڈیو که تر دا طریقه خواهیم چه سنگی بی کسو اوز غروف ستاوای یا مفردات یا غروف تحجی ستاوای غروف تحجی غروف مفردات یا غروف دا اغر طولو یو دیفینیشن دا مطلب د الف نه ولې ساتر یا پورې تو غټول تا حروف تهجی مفردات او حروف لیکي مطلب دا چې 29 چې کوم حروف دي الف با تا سا جیم خ خ دال زال را ز س ش ص د ط ز و عین عین ف قاف کاف لام میم نون واو ها حمزه یا یا دا ټول حروف ته مفردات یا حروف یا حروف تهجی ویل هغه نه بعد دی حروف سره ریلیټډ یو بل شی رسی چې هغه تا حالات حروف یا حالات مفردات ویل دی حروف حالتونه په جنگلو ډیر انتهای ضروری دي لکه چې د الف نه یې پر حروف ورسره پیژنې الف ته دا باز ده خو چې کله حالتونو کې روشي په حالت اول کې روشي په حالت دویم کې روشي په حالت دریم کې روشي بیا په جنګلو مشکله کېږي نو زونه نمبر 1 ضرورت سم اول حال دپسې شو دوایم حال اور دغه شپسې دریم اس دی الف نا تر یا پر دا غروف دری دری حالتونا ذکر کرو پا قرآن شریف کے بعض غروف تا پا اول کی بینی پا منس کی چه کم را کم رچی پا آخر کی سرا کم رچی نمبر 1 الف تا الف اول غروف شیدی الف تا بیادب سی با بیادب سی تا بیادب سی اس الف چ اول کې روش نو الف شکل داسې اکه څنګه چې کوم دي تاسو یې په حروف تهجی کې پېژ مثال داسې لکه اول دل تک تاسو سوچو کو د الف زون لیکل شوې ده چې سره تړلې کېږي نه دویم حال یې داسې ده چې دا لګ نو کنا چې کما دو د بیت است په ویډیو کې لګ مشکل نه دی شي دا لګ نو کتا دو ای دل تب بل حرف ور سره تړل شي په دې تاسو نه غوښت دا به آلی لکه تاسو به اسم سول دا سره چې با الف ٹھیک شو با الف نو دا با چې کوم دو ګور دا دغه پرې با شولا
خود دینا دل چې کوم نه اړ دی دای په مینس کې حرف داسې خو په مینس کې دای چې کوم دی امدار کوم لکه څنګه اول حال دی دار کوم په مینس کې مرتبه په مینس کې دې حالم داسې دریم دریم سره چې کوم حال موږ ویلو داسې حرف تړلې کېږي لکه با الف یا تا الف یا سا امدار کوم دي طریقہ اوس مثال نه دا ذکر کوم د قران مجید دی حروفونه اول لای تا کتوخ دی ابدا حمزه زبر ا با زبر با حمزه زبر ا با زبر با دال بی زبر دا په اول کې حرف ځان له الف په منځ کې الف دا چې کوم دی اکثر روزي هغه حاله همداسې اول حالم همداسې او اخیری کې داسې لکه ته واخلې طبقه توا زبر توا با الف زبر با قاف دو زبر کان با زبر وازبر تا بازبر با قاف الف دوس بر کان تو باک دا الف اخیر کی گور دل تا ارتا رکا نو دا دی الف اس بلا فرمولا دی تخایم شی کم حروف و ریوزی کی باش والا تا سا دا دری حروف و حالتون یوشان دی دی اور سرائی چکم دی پی جنگا لومس لکا با اول کے داسی لوندی تی یو ٹک په مینس کې چې کوم دی یو حرف داسې لږ ټوکره باندې کې پوره شوې وي دا لوندې ته یو حرف وي دا چې کوم دی با او په اخیري کې بالکل دې لې ورسره یو حرف وي بل ورسره تړل شوې وي او په اخیري کې داسې لکه په اول کې چې کومه کم بار وشي هغې مثال بخیله باپ اول کې داسې وشي په بازار اسونه په جنګلو دي با داسې رو چې کلام دي حرف لون دي یو ټکای دا به چی وی بای او کچری د حرف د پوسا د وې نقطې وی نو دا وی وی تا او کچری د ټکی د حرف د لو پوسا درې وی نو دا بس امدار کم دل تا وخلی تا ایسا او دل تا مندار کم با تو مانس کی دوار چکی ہے انو ایدی پی جنگا لو سانچو کئیو حرف تی یوٹا کئیو نکتا تی لون دی آنو با کئیو نکتا تی دوی نکتی پی پوسا وی نو تا او قدری نکتی پی پوسا وی سا اونور اول حال دی دین دا سی تام دا سی دی سام دا سی اوز پسی مخ کی تاک دای اغی داسی دی چه دل تا منگ سارو چی سا جیم خا خا ایدو قدری وانو حالتونم اکولی ایدو قدری وانو حالتونم اکولی لکا سنگی جیم پا اول کی داسی رو چی خدا نکتا ہے کدا سی رو تلالی شوی وی اوی لون دی تیو عارف میں بیا بو جیمی کئیور نکتا تی لون دی واہ په دې شکل کې نو بیا بچی نه وای ټیک ولا مینس کې داسې روچی دلی یو حرف تړلې دلی بل حرف تړلې مانس کې جی او په اخیری کې به بالکل په خپل شکل کې و دلی ورته یو حرف تړل شي اندر کم کا هټ کې به نو نو بیا خو خاص کا کای په سبب حرف ټکې موږ ورته ټکې ته څو کوته نقطه نو کانو کته په پوسه نو بیا به خای یو حد یو خان همدار کم کا دل د په نقطه نو بیا خاص او کانو کته په بیا خاص او کا دل د په نقطه نو مانس کی بیا خو خاو او په نقطه وا په پوسه نو بیا خاو کا مانس کی وا جی ٹھیک شولا
ادي مثال یو دل در کوم او بکایا ب خپل قران شریف کې کس لکه جماعه جیم زبر جا میم زبر ما عین زبر جمع اینه په اول کې چې څنګه مولی کلای دی امدار کما بل جیم په اول کې وګوره داس اوس په اخر کې کلا کلا داس مرتلای شي جیم دا ته فرجان خبرونه خو دل ته داس مرتلای شي کلا کلا عرفو ته مرتلای شي داس شي د عین مثال جماعه عین داس لیکلو اکثر چې جیم ګوره ته سوې داس جیم داس ٹھیک شو امدار کام کدل د پټکای نو نه بیا خاص و نو دې ته ټکای او کټکای په وو د دې مثال بیا داس شو لکه خلاقا خاز برخا لان برلا خاز برکا خلاق کټکای په نو بیا خلاقا اندارا کم خولی کا داس دا دری حرف دونا داشو ایدینا ما سباب سے بیاسی دال زال را و زاو سی سی شوب سی خاش و را زا دا دو حرفو ایتو نو ایدی حرفو نو خواه سوان دی پا آوال کی خو بلکل زوان دو سی ایچ را تڑل نشکوانا دوائم نمبر په اخیری حرفونو کې دل یو حرف تړل شي اواز ویم حال او دریم حال یې کول دل ته داس شي دل ته بل حرف تړل شي وي دل سي اخیری کې بل حرف لکه دې مثال دی قادر په اول کې را چې کندې بالکل زون اول کې زون نه لکه را کا با راز برا کا زبر کا باز بر با رازبر را قابل برکا بازبر با رکا با داسی ٹھیک شو او پا منز کے مثال دی داسی او پا اخیر دا ایکوال روچ زکمی لکا زکارا ایدوی مثال ایکوال دی زادبر را قابل برکا رازبر را زکارا دل سا دال و زالم ایکوال دی خواه دال و زال را و زال لما بيت سوري دالوز ايكول راوز دالوز دالو راوز دا ايكول ديخا خايدين بعد دري حالتونه داس شول بیا بسي شي كم حروف شول الف با تا سا جيم خا خا دال زال راز بیا بسي سين اور شين وصوات ادوات دیکھو لکه اختلاف ته خوب ځون نه بي ته ورته خایم سین په اول کې د درې نقطې اسه بره نو دا سین قدرې نقطې په بوراوي بیا خو ار شین شو ام دار کا دل د بالف می دل د درې نقطې بره نو بیا خو سین شو ک نقطې په بوراوي نو بیا خو شین شو امدار کام پا آخری کے بلکل پا خبال حال کی روچ شین اے پوسا پی نکتی کنوے پی سی خاندار کام اے دی مثال قسمون تی سین مثال قاوز برکا سین دبسا می دو پیش مون قسا مون سین پا منس کی دا سی دری نکتی برا دی نو سین نہیں او کدری نکتے پہ برا نوی بیا شین دے کا نکتے پہ نوی بیا سین لکن دار کم بل وخلے اسے خشارا دی شین میں سوال خاز برخا شین زبر شا را زبر را خشارا مانسکینی درے حرفو نا دی دل دے دری نکتے پہ زلکے سامی جوڑی کم نو شین زبر شاش د شین زبر شاش سوات من دا رقم د خوچې د نقطې د سر توبي نو د سوات او کا دا سکل کلا سوات او دا رقم په اخر کې سوات داسي ام دا
رقم کا توسبیا وخلی دی مثالونا خو بالکل اندر کم سو حفن شو سو حفن اندر کم دور مثالی بیابسی توا وزوا دی توا وزوا توا وزوا خو بالکل ایزی دی دیکی دم نسان اشتا اندر کم لکا توا پاول کی داسی کمانس کسا پیٹکو نزوا شو واخیری کی دارو سی اوپر آخیری کی پا منس کی اکثر دانر او کپا منس کی روشی داسی بھی دل دوسرا بلحرف بھی منس کی توائی لکا توابا کن توابا کن خود تو سمخ کی ہوئے لو توابا کن توا زبر توا زبر باق او دو زبر کن توا پاول کی داسی تا نارکم پر خیر کیم ایکول روشی یاب سے توا زبا آئین و غائن آئین و غائن دا زون نفر متضادو کی روشی ادیم ایزی طریقہ آئین کا داسر و تو بیاخو آئین دے کابورا پہ اٹھو کئیو نو بیاخو غائن دے ٹھیک شوالا انو دارکان دا سی کلا کلا دا آئین پا آوال کب غائن دا سی واسا پیٹے کئی ٹھیک شوالا او پا آخری کے خو ایز لی روشی قداسر و غائن او کا داسر خو اکثر داسر چھ لکا عین داسر لکا ایدی غین مثال داسر دی عبارتون عبارا تون یتن عبار عین داسر چھ ام دارکم عین مثال عدل عین دال بردل اخری مثال رفع راز رفع عین زبر فا رفع یا جمع او مخکیل جمع او په ماس کې ډېر مشکله باندې عین او عین روزي بیا چې عین عین فا او قاف او کاف دا کاف اکثر په مینس کې چې روشي د لکیری په بونه باندې وچي انور یې دغه وایي دغه وایي دغه طریقه ایکوال خو صرف یې د طریقه جدا دی کاف قاف په اول کې داسې وچي په مینس کې داسې وچي او په آخري کې خواسي داسې وچي ټیک شو لکه قسمون فضل قاب پر پوس ادوارٹی کی قیو ٹکی پی ونو دارکا مونو بیا خوفا شو واسا مونو لگا فعالا مسولی برکا وزید واسا بیا عرفتے مرکا برو بول اتو دارکا نور دیر مسول نیلی لکا قادرا دکا مسول قادرا خودی کاف مثال داشته دی کسابا دلکی را بندی دی چیر تا دست اخری حرف کی جرسی آغا پا دی شکل کی رسی کلا کلا اخری کی کاف شرسی لکا لکل امر امنو هم مقتصب خش دب سی دی کفن لام و میم و نون لام میم و نون لام خدا شو فعلا اسون پی جنگل ہوئی دو ٹھیک شوالا ام دارا کام لو بادن داسی اپ ماس کی جی کام دا داسی دیلی بالا عرفی دیلی بالا عرفی واخری کی خو ایزو کل تو داسی ام دارا کام میم اکثر داسی پتھارا تو ہوئی میم اکثر اپو تارو توشی نو دتا بیا میم دای او کلا کلا داسی دا
داس مانس کی جکم لکی رکھو نیکی داس لکا لو مازتین یا خو مازتین ٹھیک شو دا میم تا داسی بی بی بیا سونے سارا بی جان داش نرکم نون نون کا تو سونی سائی نون خوک مانس کی کدا سی غولو گولار تووا نون داس او اکثر نون سارا داسی غول نابیر کی نون شو اے پوس اکثر نون چلو سی پی دی شکل کی نون رووا او کا دی لون دی با ادا سی کلا کلا با مرو پیشی دل تب جائے خدا کے لگے اتزاد تیجی کلا کلو شریف کو لوگ کے او لگا خوری پیو کے بھی آسان بھی جنگ دی خا اندارا کام دی نون چکن دی دل دا سی مرو پیشی کسی گے بارا کام دل دا خواہیر کیا سی مگول رتو گئی نون بسی بیا واو دائی واو وحزیر خبر دا چې دې درې وړه حالتونه یې کولې اول کې هم داسې روچي په آخري کې هم داسې روچي او په دا کې لکه با وو پیش پو او په اول کې وخلې نو بیا خو وهابا شو اول کې واو زبر واه زبر هابا زبر وهابا ایکول روچي همدارکم یې چې کم دی آخری کیم ایکوال نچے لگا کاف یا زیر کی یا سوری کاف واو پیشو واو سو پی جنگا لو واو بسی بیا حال و حمزہ حمزہ پا عرف دی چنچکی کی دی دیسرا حمزہ علا چنچکی کی چکلا پا علیف بوندی حرکات رو شیر بیا دا واو دا حمزہ چیت تا چنچی علیف تا چنچی و کمی وجہ سرا چکلا پا دی بندی حرکات رو شیر نو بیا لیکل من دا رقم شی اور پڑھو وی کی امتحان دے پس دارو تب وقت بل وری کی لکه گورا وردا چې تکلا یا ای چې سا الف زبر سا دا الف زکه شلو چې په دې باندې حرکت او چې کلا دې عربی لغت تلو شي نو بیا کدی باندې حرکت روغه په دې باندې حرکات مخ کی ویلے وہ چکلا زبر و زیر و پیش روشی نو بیا چی کی گی بیا دیتا حمزہ ویلے کلکا آبدن دل تا اس علیف سکنو آئی حمزہ زبر آبا زبر بدا زبر دا آبدا ولی چی با دیبا نی حرکات رو گئی نو دل تا بیا دا علیف چاہتا چنچو حمزی تا چنچو بیا بسی یاو او یاو دا یا و یا چې کوم د پیو حرف کې روسی مفسر لیکلی وې دې اسان حالتونه کالون دې دې غوان تی وی لکه مثال کې دا سره وای دې نو تی وی یا شو یا کپه دې شکل کې روغه ولون دې دې نو تی وی یا نه ما سیوا لون دې دې نو تی چاته نشته نو دا وې تاسو اولای نه سبق چې عرف ستا وای او مرقبات دا چې څومره حبکونه موږ ویل حالتونه دا ټول مرکباتو کې روسي مرکبات یو حرف نه زیات تا مرکبات مطلب دا الف روسي واو روسي دا ټول سره به ځون ځون د دې لپاره تاسو دې نه باندې مختصر کوم شریف ته وخو صرف صرف ایوا ګنټ خوري وکه تا حروف ټول پیژنه کدا حروف په جنرل نو تقریبا 230% نظر از دا کړه چې 30% از دا کړه په بل ویډیو کې چې ګورې نو بیا به 40% بل شو ګورې بیا به چې 90% شي او بل شي شي په کلی کې په خپل ابو قرآن شریف اسانه طریقې سره یو څه ته داو دنن سبق مونږ تر کو اجازه الله امان